او بخون کی سيختن تعالی په نامه ګرانوز د کوونکو سلام خراج واسط خود اډيوګريچي تاسو ټول روغ او جوړ او سي او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکهونکو ته بخیا سي او ښه راغلی منه خښو کړ تاسو هم روغ او جوړ نو چمتوی چننانه لپاره او استاد ګرانوز ته کوونکو مونږ نن د لسم ټولګي د جیولوژي مضمون ولو چې زمنګ د نانیلوس اونوان دی غاراني کمر بندونه او سمندري جواره کچې رساسو پیادوي په تیر درسي جلسه کې مونږ هم د دې موضوع په حق له خبري کړې وې دا چې غاراني کمر بندونه سړ ډول راایستکیږي خود سمندري جوار په حق لم خبري نه وکړي نو بنانیلوس کې په دې موضوع په حق لم خبرو خو مخکې د چلار شو د کوونکو او نانانیلوس په لکړو یا ولاندا کتنا په تیر وروست کو دا چې په تیر درسي جلسه کې مونږ سشیل وستو از کوونکو کچیر ساسو پیادوی په تیر درسی جلسه کې مونږ په لټو پیژاندل دا چې پليټ څه شی ده سرویره پرده غرانې کمر بندونه او سامانري جوار په حق لمو هم یو څه لن معلومات سر لاس کړل نو دا ټول هغه مهم موضوعات وو چې په تیر درسی جلسه کې مونږ ول وسله او دیموکراطي نو ځکه کوونکو تاسو په تیر وس کې کوم څه نه پښتنه نه لرئ نه سره یعنی تاسو د تیر وس موضوع په سماتو کې ستکئ زمونته ملاتړ لپاره دی بیګوم اکیډمیک چاینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ نه چبته لوسه کوم استونز نه لری او سره ځي چې خپل نه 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 لوسه پیل کوو ځکهونکو لکه څنګه چې مخکې هم تاسو ته ادهونه وکړل په نننانی لوسټ کې به مونږ د سمندري جوړ په حقله خبرې کوو دا چې سمندري جوړ سره ډول راه سي شي وي او همدارنګه د دا سمندرونو په تل کې دغه غونډي یا هم دغه لوري یا برجستګي چې تاسو ګوري د سړول مهستر اغلی سربیره پردي سمندري فاسیستون به تو پیژنو دا چې سمندري فاسیستون څه شي دي نو دا ټول هغه موارد دي چې په ننني درسي جلسې کې مونږ لوړو او په حق لای معلومات ترلاسه کوو سمندر څخه مونږ نو راځي چې خپل واسط پیلکرو کچیري تاسو پیاد وز د کومونکو موږ د پليټونو د حرکت په موضوع کې همدې د پليټونو د حرکت په برخه کې مولوسیو یعنی سکهونکو همداغ نږدې کېدون کې پليټونه په دوه د ری ډوله چې د دې ډوله کوم کوم زده کوونکو د دې ډوله هغه او چې یو سمندري پليټ دی یو وچ پليټ سره ټکر کوي بیا یو وچ پليټ د بل وچ پليټ سره ټکر کوي او دریم حالت یا دریم شکلي په دې رقم مستكونکو چې دوا سمندري پليټونه یا د بل سره تشه کوي تکړکی چې د همدغه دوه وچ پليټونو په ټکر یا د تصادم په نتیجه کې یعنی یو وچ پليټ د بل وچ پليټ سره تصادم کوي د دوی په نتیجه کې همدغه غرونه رامنځته کیږي یعنی غرونه د دوه پليټونو د حرکت او ټکر څخه ماينستر ازي د بل په پډاول کچری د همدغه برخه لپاره موږ یو مثال ورکړو دا چې دو... کوم د کوم غرونه د پليټونو د ټکر یا تصادم په نتیجه کې مايسترا غلي د زدکونکو د هيمالیا د غرونه لړۍ د هنديني موچي او د اسيا د جنوبي برخه د پليټونو ټکر محصول ګانل کی کوم غرونه زدکونکو هم د غد هيمالیا غرونه د هيمالیا غرونه د هنديني مېوچي او د اسيا د جنوبي برخه د پليټونو د ټکر په اثر کې يا د ټکر څخه په نتیجه کې دا مايسترا غلي استاکونکو په دې پروسه کې د هِن په لید د آسیا د جنوب د پليټ لاندې نه نه وتلای او د همالیا او تبت د غرونو لړۍ راมายستکړي ده د غراز د پليټونو حرکت نړۍ د بې لابیلسیمو د غرنۍ او لړۍ درامه مستکې دوه عوامل ګرځي چې د دې موضوع هکله مونږ په تېری درزیجه لسو کې خبرې کړي وست کوونکو څرې را پڑھدي د سمندرونو په تل کې لوړې او غونډې چې ډېر محل مخروطي بڑا لري د سمندرونو لاندې اورشندونکو د فعالیت په ترڅ کې ماينستراغلی یعنې زمنګ د لوس ته مخه هم را پوښتنه دا چې دا هم د لوړې او غونډې سډاول په سمندرونو کې ماينستراغلی ستکون کوم دا د سمندرونو لاندې کوم اورشندونکو شتون لري د هم د اورشندونکو د فعالیت په ترڅ کې دا غونډې ماينستراغلی دي مثلا هغه وریا برجستګی چې د اټلس په سمندر کې کی 200 کیلومتر په اوږدوالي کې او د 300 متره د شاوخوا په لړوالی کې وجود لري دا هم ستكونکو په د شکل سره مېستر اغلی سربېره پر دې د سمندرونو د لویو ژورو مېستر اټل هم د ټیکتونیکی حرکتونو سره تړاو لري ژوارز د کوونکو یعني فرورافتګي یا هم همغه فرورافتګي چې دلته مېستر اغلی دا بیا سړول مېستر اغلی دی د غځوارې یا همدغه فرورافتګي ستكون کو د تکتونیکی حرکتونو سره تړول لري یا هم ارتبات لري د آرام سمندر ډېرې ژوارې برخه د ماریانا د ژوارې په نامه هم یاديږي چې دا یو لزرو 3500 متره ژوارواله لري چې د تکتونیکی فعالیتونو په ترڅ کې دا ماين سراغلې یعنی همدغه لوړې برخه یا هم همدغه غونډېګانی د مايسترا اصلو دلیل شوې ده چېونکو د دې د مايسترا تک دلیل هم هغه آتشفشانونه دي یا هم هغه اورشینډون کې چې د سمندرونو لاندې شتون لري د هغوی د فعالیت په نتیجه کې د غل وړي یا هم د غونډې مايسترا زي خو همدغه ژاور یا فرورافتګي د دا بیا سټول مايسترا عزیز د دا کوونکو دادو دا ټیکتونیکی حرکتونه په نتیجه کې مايسترا زي ترته دا کومه په خپرونه سوال نشته نو استاذي ډير ښه نو ادامه ورکوم ګران زکهونکو ډيري سمندرې لوی ژورې د سمندرونو په مرکز کې واقع شي وې نه دي بلکې غرهني او ساحلونو په نږدې د قاره ای میلان او د سمندري کاسې په سرحد کې دا واقع شي وي دبیل کې پروتاول د کوریل سمندري ژاوره جو چې لزرو 1502 یا متره ژورواله سره د کوریل غرهنیو ټاپوګانو ته تا مخامخ د ماریانا ژاوره د ماریانا ټاپوګانو سره د چیلی د پیرو ژاوره د جنوبي امریکا د اند غرونو ته مخامخ واقع شوه ده نو په دې شکل سره ستکون کو هم د غفرو رفتګي یا هم هم د لوی ژوري د سمندرونو په مرکز کې واقع نه دي بلکې د غرهنیو ساحلونو ته ترڅنګ د قاره ای میلان ترڅنګ واقعي دي چیرته دا واقعي دي قاره ای میلان ترڅنګ دا واقعي یا په دی برخه کې ماستر ازو وله نو وانتا بلانو زکونکو سمندري فاسیسونه دي مقصد مو د سمندري فاسیسونو څخه شولې زکونکو د سمندري او قاره ای رسوبات په برخه کې مونږ دالوس چې په سمندرونو کې رسوبي ډبري د بیلابېلو شرایطو ترلاندي جوړی چې د زنګړتیا او د تشکیل د شرایط په بنسټ په فاسیستون باندې ده وی شل شي ودی هم دغه ډبره د همغه شرایط لمخیده همغه زنګړتیا او لمخیده همغه چاپیریال لمخې چې دوی حل ته رسوب کړه د امرا ماستر ماستر اغليدي نو دوی په شبرنوي شل کېږي دوی په فاسیستون باندې وی شل کېږي د فاسیستل په 1300 او 1300 میلادي کال کې د سویسیزم کې پیژندون کې څوک هغه سوسيزم کې پیژنندونکې ستكونکو د د ګريس لوغه وړاندې شو فاشيست متجانس ډبرو متجانس ډبرو څخه موقصد سره شهره متجانس ډبرو څخه موقصد همداګه درو صباتو ټول کده چې د زنګړو فزیکی او کیمیاوي شرایطو لاندې دا جوړه شوي او د کامل یا زنګړو بيوسنوزنو لارون کړي ویرسینوز د ځنګړو اورګنزمونو یو وټولګه ده یا هم یو مجموعه ده چې په ځنګړو شرایطو کې دوی ژوند کوي سربیره پر دې زکهونکو فاسیسونه په ساحلي د مرجانی ریفونوسیسونو د سمندري لوی او ژاورو او د غراز د سندونو د اپخیزې په اوګدو کې او د دغرونو د لمنو په فاسیسونو باندې وی شل کېږي یا هم وی شل شي وي فاسي سونه امکان لري یا هم کډی شي چې د وخت په تریدو سره دیوي وچی او یا دیو سمندر په حدود کې را سرګن شي یا هم دراخ کړه شي د ساحلي کرخه د موقتی بدلون پدیده په جیولوژیکي تاریخ کې ډیر مهال مې ستراغله ده همدا رنگ زکون کو سمندر کولې شي چې د وچه لور ته پرمختاک او یا برعکس لوچه شخه شاته وکړي کچیر کچیر تاسو دقت کړئ چې د کوونکو ساحلونو ته همداغه اوبه ساحل ته نږدې کیږي یعنی وچه ترازي او بیرته د وچه شخص وچه شخه شاته شي د سمندر د پرمختک پر مهال پر د ساحلي فوسيسونو پومنسکي بدلولونه مايسترآزي چې په هغه کې په خوا جغال رسوب کړيو یعنی په دې شکل سره هم د ساحلي فوسيسونه مايسترآزي سرويره پر دې زده كونکو شګه او د شګه زائد خټو وړي زري لسي د سمندر د شات تک پر مهال د خټو پر مخ شګه او په پو پورټني برخه کې کانګلو ميراټونه مايسترآزي نو بیا ایت مونږ وایو زکهونکو چې سامان در افغانستان لقلم را وسخه 15 صخه تر 18 ملیون کاله په خو په شاشواید یعنی زکهونکو پنځه ویش کال کیږي یا هم دیش میلیونه کال کیږي چې سمندر د افغانستان زخه یا هم د افغانستان لقلم روخه دا په شاته لید یعنی د افغانستان په څاړتا طرف یا هم د افغانستان په شوخه کې دا وچی را مستشوی دي چې د 10 میلیونه کال کیږي دا پنځه ویش سخه تر دیش میلیونه کال پورې کیږي دا. دا نو ستکونکو همغه د تیل واس موزو ده دا چې همداغه و چې را څرګنده ک چې تکونکو او سرویره پر دې دغه و چې حرکت کوي یعنې همداغه صف هیڅ دزمه کې پرم خوښتون لري دغه صفه د حرکت په هر کې نو دغه موضوع مونږ په تیر درس جلسو کې واس ته او په هکلمورته معلومات ترلاسه کړو نو ستکونکو کومه پښتنه یا کومه څون نه لري د لوس په دې برخه کې په سمندرې فاستي سونو کې نو ستوري نو چې تاسو کومه پورتنه نه لري دا زمنګ نه نه ایلوس موضوعات اسره زه خپل نه نه ایلوس خلاصه کوم دا چې کوم مهمه دي کې موږ پنه نه نه ایلوس کې ول وسل او اځ دکړ ګر اوسه کاونکو په کومي شکل سره پنن نانیل وست کې مونږ د دې موضوع په حق له خبري وکړي چې هم د غل وړ یا د غونډي چې په سمندرونو کې مې ستراغلي دا سړاول مې ستراغلي یا هم د سش په نتیجه کې دا مې ستراغلي سربېره پردي هغه جواره یا هم هغه فرورافتګي په خصوصیت کېونکو هغه لوی جواره چې په سمندونو کې مې ستراغلي دا سړاول مې ستراغلي جواب څه شي ده ټکتونیکی حرکتونه او هم درنګز د کوونکو مونږ د سمندري فاسیسون په حق له خبري وکړي دا چې مقصد موږ د فاسیسون سره څه شه یي هم کله چې مونږ سمندري فاسیسون یادونه کوو مقصد موږ سره شي څه خله نو, نو مو هم دا ټول هغه موضوعات دي چې په نننۍ درس کې مونږ ول وصل او 12 مو کړل نو چې تاسو کوم پوښتنه لرئ او د نننۍ درس موضوعات مهم په سمتهږه ذکر کړي دي اوس د 39 د کوونکو واستو دا کور نه ده اند نه بته د ننننې لوص په وخت مې دو سره مونږ د جیولوژي مضمون یو بل وسط هم پېتراسه تا نو, نو تاسو کوراني د دادہ چې د سفر کې د لندې سپوختنې حل کړی او هم د رنګس د کوونکو بل کوراني دنده موداده چې فاسیسونسته شي دي توضيح کړی نو تاسو د فاسیسون په حق لول ول واست معلومات مترلاسه کړی دي اوس په ساني سره کولای شي چې هم دې پوښتنو ته ځوابونه پیدا کړی نو کورانه د نن اوسه ماتو ګسرته ورسوي او بل روسي ټولګي ته راتلې د ځان سره يروري زمنګ دن ننیلوس موضوعات هم دوم ردي په دې هيله چې دن ننیلوس موضوعات مو پسمه توګه ستکړي وي نو تر بل درسي جلسه پورې تاسو پاک سختن تاله سپار د بل درس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو